ملګري خو انشاءالله ملګري شروع شو که څه وینا کوي زهیر صاحب ورته ملګرو ته څه وینا کوي ملګرو سلامونه نیکې هیلې او احترامات خدای دې وکړي چې ټول لیدونکي ملګري ښه وئ په صحت روغ وئ راغلي یو نن مو تاسو ته بره لیکلي دا دانش صاحب مو میلمه دی دانش صاحب را سره ناست دی راغلی دی کوهاټ ته راغلی و یوې فاتح بېشک اتل صاحب ملګري سره سلامونه مو وکړه او د دانش صاحب په راتلو باندې تم باید درکلی ووایي سلامونه احترامات ټولو ملګرو ته ټولو لیدونکو ته خوشحاله یو چې دانش صاحب را سره ناست دی او موږ ته یې وخت راکړی دی زموږ میلمه دی یقینا چې خوشحاله یو او د ده په راتګ خو لا ډېر خوشحاله یو چې زموږ دغه محفل یې ښکلی کړی دی حاجي صاحب را سره ناست دی د هغه کور ودانۍ کوو چې زموږ میلمستیا کوي نو د ټولو ملګرو نه هم مننه کوو ډېره مننه اتل صاحب شعرونه راته ووایه یو څو شعرونه به ملګرو صاحب بیا به دانش صاحب ته راګرځو د دانش صاحب نه به شعرونه اورو یو څو شعرونه دي ارشاد تاسو ته ډالۍ زما الوتې رنګ به ګوري زما الوتې رنګ به ګوري او حیرانه به وي دنیا که هر څومره ودانه وي خو ورانه به وي زما الوتې رنګ به ګوري حیرانه به وي دنیا که هر څومره ودانه وي خو ورانه به وي او موږ به روان مزل کې اخلو منظرونو نه خوند موږ به روان مزل کې اخلو منظرونو نه خوند که قافله مخکې روانه وي روانه به وي ډېر زبردست موږ به روان مزل کې اخلو منظرونو نه خوند روانه دي الله ګواه دی ما د هر ښکلي نه ځان وساته هغه چې پت را سره نه پالي نازوانه به وي الله ګواه دی ما د هر ښکلي نه ځان وساته هغه چې پت را سره نه پالي نازوانه به وي او زما یې څه چې د دنیا په اور کې وسوځېدم زما یې څه چې د دنیا په اور کې وسوځېدم زما یې څه چې د دنیا په اور کې وسوځېدم که د دوزخ مرحله ګرانه وي نو ګرانه به وي ډېره زما یې څه چې د دنیا په اور کې وسوځېدم که د دوزخ مرحله ګرانه وي نو ګرانه به وي او که دغه ځمکه زړه لري نو موږ به نه ځوروي که دغه ځمکه زړه لري نو موږ به نه ځوروي که دا زما د مور په شان وي مهربانه زبردست که دا زما د مور په شان وي مهربانه که دغه ځمکه زړه لري نو موږ به نه ځوروي که دا زما د مور په شان وي مهربانه او زه به راواپس بیا له صحرا نه نشم زه به راواپس بیا له صحرا نه نشم اتله زه به راواپس بیا له صحرا نه نشم یار که په خپلو کړو خپیمانه وي خپیمانه وي ډېر یار که په خپلو کړو خپیمانه وي خپیمانه وي دا یو نظم دی ارشاد نظمونو په مخ کې شاید دا کمزوري وي خو البته ټولو ملګرو ته ډالۍ دانش صاحب ژوند سره تګ به له ناکامه کوې ژوند سره تګ به له ناکامه کوې که ته په زړه باندې اراره وې که ستا خندا ته خولګۍ نه جوړېږي که ستا په ټول ښار کې خیرخوا هم نه وي که ته یارانو نه زړه چاودی هم وې که ستا د پند څوک قدردان هم نه وي بیا به هم چاته د زړه بیا به هم خاندې دغو خلکو سره بیا به هم دا خلک خیرخوا ګڼې ته بیا به هم ناست وې د یارانو سره بیا به هم ژوند کوي ژوند سره تګ به له ناکامه کوي ناکامه کوي که ستا په سر وي تور خامار هم ولاړ که ستا په غاړه کې د که ستا په ژوند را مسلط وي عذاب که ستا حالت د یو غلام په څیر وي که ستا په حق باندې قابض وي غلیم بیا به هم کاڼي ته لاس نه تېروي بیا به هم غلی او خاموشه اوسې بیا به هم ځان باندې قیامت تېروي بیا به هم چا نه ازادي نه غواړې بیا به هم حق او خپلواکي نه غواړې ژوند سره تګ به له ناکامه کوي سره تګ به له ناکامه که ته جنت نه ویستل شوی هم وې که ته په مصر کې خر شوی هم وې که ته په اور کې غورځېدلی
ته په سیند کې لاهو شوی هم که ته په دار باندې ختلی هم وې بیا به هم دې دنیا کې ژوند تېروي د زلیخې خپلوي بیا به هم لار باندې ورځې د منصور بیا به هم دغه اور ګلزار جوړوي بیا به هم سیند ته لار جوړوي ژوند سره تګ بله ناکامه کوي ژوند سره تګ بله ناکامه کوي او که تا ناکامه مینه هم کړې وي که تا نه چا زړګی هم نه درکوو که تا له چا زړګی هم نه درکوو که تا د عشق مزه څکلي نه وي که تا د حسن شغلې نه سوځوي که ته له سره جانان نه پېژنې بیا به هم ته په انتظار کې اوسې بیا به هم خامخا زړګی وبیلې بیا به هم دا ذایقه څکې یو ځلې بیا به هم دغه اور تا وسوځوي بیا به هم دا جانان ستا زړه سوځوي ژوند سره تګ ولري واه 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 ډېر خطر ډېر زبردست ډېر خطر صاحب ډېر زبردست اوس به تا ته راګرځو لیدونکي سلامونه هم درته کوي د ډېرو ځایونو نه مختلفو هېوادونو نه وایي دانش صاحب ته په خیرالۍ او سلامونه د کوواټ ډېر ملګرو خو ګیلې هم شروع کړې وایي موږ ولې تاسو داسې اچانک به ورته وایو چې راغلي یو نه بهرحال ډېره مننه کوم ملګري چې موږ ویني په شیشه باندې هغوی ټولو ته السلام علیکم مونږ خو شعرونه ډېر شوي ویل اوس په لایو کې بس هغه دوباره بیا وایو که څنګه ماښام نه مې یقینا ډېر ملګرو شعرونه وویل تاسو هم ډېر وخت زه بس هماغه ځینې شعرونه خو ملګرو خو نه دي اورېدلي ملګرو سره خو اوس سر چې کاغه ډالۍ کې بېګامو ډمه ولیدله ورو ولیدله دا پر شیرنغه فرمایش دی فرمایش وکړو دغه فرمایش به هم ونه مهرباني سر خوشحاله دغه نظم درته ډالۍ شي تاسو اجازه درکړئ بېګا مې ډمه ولیدله بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو وګډېدله نری شونډې یې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو سره غلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو چې امیر به ورنږدې خواته راښویدله چا شراب اوس کو نشه شو چا د چرسو لوګی راښ که زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د کمسته چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یېرېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شو زما سترګو ته نږدې شو او په سترګو سوچ دی ښه نه دی سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې ګویا شو وی اخري سوچ دی ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یې ووي او مسکی شو او نری اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې مېلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سوری کړی او د سیند سینه مې ساه سره څیرلې لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سوری کړی او د سیند سینه مې ساه سره څیرلې تا ویل څنګه ما ویل یاره اجازه یې را سره د جادوګر یم زه پوهه په منتر یم تا وی والله صحیح ده یاره دا خو در سره ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سوری کړی او د سیند سینه مې ساه سره څیرلې تا ویل څنګه ما ویل یاره اجازه یې را سره د جادوګر یم زه پوهه په منتر یم تا وی والله صحیح ده یاره دا خو در سمنم ما وی مرګ او ژوند له دا خو د ماده توانایي دغه رڼا او د
چټیات وې دا مرګ او ژوند له دخو د مادت او انایي دغه رڼا او داسې ایسته پسې لاړم تا ویل چا وې ما ویل پوهې تا ویل نه مړه چټیات وې دا والله که در سمنم ما وی ښه ګله صحیح شوه ته دې یخ سوري ته کښېنه د چنار د ونې لاندې د جانان د زلفو تار کې دردانې کتار کتار که څه جادو منتر په کار کا لمر به راوړې په لاسو کې اور به پورې په اوبو کې دغه غر باندې چوپ وکه نو سپوږمۍ به په سلګو کې زه به لاړ شم مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته د حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو به څه پوهه رڼا راوړه رڼا کې به دې بر آسمان ته ګورم د مخلوق پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیارې او خدا به واکم د ژوند شپې به پې سبا ډېر الله سر جي ډېر د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ څه سر مې پې خلاص نشو د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ څه سر مې پې خلاص نشو دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده اوږده باسونه ډېر ښه دانش صاحب ډېر زبردست علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه بلها وخت غواړي جانانه زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ وخت را سره نشته چې زه دې قصې ته غوږ شم او اوږدې قصې ته غوږ شم چې زه دې قصې ته غوږ شم او اوږدې قصې ته غوږ شم د یوسف د حسن زار د زلیخې قصې ته غوږ شم ما ته لنډه لنډه وایه نن په منډه منډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان له ورکو په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره ډېر ښه سر جي دا ډېر زبردست دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ما په لنډه لنډه پوکه ما په منډه منډه پوکه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده د الله خبره څه ده د مولا ما په لنډه لنډه پوهېږه چې رښتیا خبره چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده د مولا خبره څه ده الله خبره ډېر زبردست ډېر ښه ډېره زیاته مننه دانش صاحب ملګرو خدای دې وکړي چې ټولو ملګرو د دانش صاحب د شعرونو نه د هغه نه خوند اخیستی وي د خوږو خوږو خبرو نه خدای دې وکړي چې تر اوسه راسره وي